نو ځکه حضرت عائشه وایي چې د پیغمبر سجده به دومره اوږده سوله زما سره به دا توهم پیدا سو چې اوس پیغمبر علیه السلام په دې سجده کې سا او روح رخصت سوی دی او پیغمبر علیه السلام په دې سجده کې وفات سوی دی. نن دې الله تعالی زموږ او ستاسو پر حال باندې رحم وکړي چې زموږ لمنځونه په کوم شکل باندې چې کله په لمانځه باندې ودرېږم ټوله ورځ په آرام باندې چې لمانځه باندې ودرېږم بیا زما سر کاوه چې دا ځای ګرولی دا ځای ګرولی دا ځای ګرو نه زما د لاس حرکت په خپل اختیار کې دی نه زما د بدن حرکت په خپل اختیار کې دی په دې وخت کې بیا زما ژیره تشبز سپږې او کاور ولویږي بیا دا ځای ګرولی بیا دا ځای ګرولی تر دې حده چې لمونځ د کراهت درجې ته ورسېږي. په عامو حالاتو کې نه ژیره کا کوي نه سر کا کوي نه بدن کا کوي لیکن چې لمانځه ته ودرېږم بیا پر ما باندې هغه کیفیت راسي چې زما د لاس حرکت زما د سر حرکت زما د بدن حرکت دا ټوله بې ترتیبه وي او چې کله یو سړی راته ګوري زه چې دا حرکات کوم هغه دا ګمان نه وي چې دا پر لمانځه ولاړ دی او چې تر دغه وخته پورې حرکات ورسېږي دا لمونځ بالکل فساد ته ورسېږي. نو لمونځ د پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا په سکون په اطمینان چې په حالت د سجدې کې به هغې د بدن یو رګ ته حرکت نور کاوه او د حضرت عائشې مبارکې به دا اراده وهم او خوف پیدا سو چې پیغمبر علیه السلام وفات سوی دی په دې خاطر چې حرکت نه کوي. نن خو زموږ د لوبالۍ کوم حالت دی چې کله لمانځه له راځي د ده په جیب کې بیا ټلیفون دی بیا د ده د دې دومره فکر هم نشته ورسره چې زه پر دې لمانځه باندې درېږم زه به دا ټلیفون بند کړم حالانکه زما خو عقیده دا ده که تاسو پر دې مسجد پر دروازه باندې دا شرط ورباندې کښېږدئ که کوم سړي ټلیفون نه و بند کړی پر هغې باندې لس روپۍ جرمانه ده بیا به په ټولو مسجد کې د یو سړي ټلیفون خلاص پاتې نه شي. لیکن بیا چې کله دله ټلیفون راسي په لمانځه کې نو یو لاس په دې جیب چې خبل په دې جیب چې پر دې بټنې ګوتې حالانکه دا عمل کثیر دی په دې باندې د سړي لمونځ په ساعت ته ورسېدی. نو دا ټول زموږ د لوبالۍ او د لمانځه سره د غفلت حالت دی چې موږ په دې شکل باندې کوو. یار مې په خپل لمانځونه په کوم حالت کې دي او بیا زموږ د زندګۍ ترتیبات زموږ حرکات په کوم حالت کې دي بیا زموږ د دې ماشومانو د بچانو بې تربیتي په کوم حالت کې ده. ماشومان ټوله ورځ په کوڅه کې ګرځي د هغې د بازوی ځای په مسجد کې هغه سات کوي دی چې په مسجد کې جومات ودرېږي. بیا تاسو د شا په سپو کې ګورئ د ماشومانو د بازویو د دربي ځای دغه دی حالانکه پلار یې ولاړ دی نیکه یې ولاړ دی مشر یې ولاړ دی کشر یې ولاړ دی. یو غریب ته الله تعالی دومره همت نه دی ورکړی چې دې کشنی ته خو لږ تربیت ورکړه چې ظالم انسان خپله خو به لمونځ نه کوي د دې نور خلکو لمونځونه دي خو خراب کړو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې به کله دغه عمل د ماشومانو دا په مسجد کې ولیدی نو بیا به دعا وکړل الله تعالی دې د هغې مشرانو لمونځ نه قبلوي چې د هغې د کشرانو په وجه زموږ لمونځونه خرابېږي. نو په دې وجه باندې د دې خبرو اهتمام کول او دې خبرو باندې فکر کول نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لمونځ دا په قنوت باندې وو وقوموا لله قانتين او قنوت هغه حرکه هغه عمل ته ویل کیږي چې د هغې په خاطر باندې د سړي ټوله اندامونه په سکون باندې په وقار باندې په آرام باندې او د هغې په خاطر باندې د سړي د لمانځه په ارکانو کې څه خلل نه راځي او نه د سړي د اعمالو حرکت دعوه عمل کثیر ته رسېږي. حضرت عائشه مبارکه وایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې شکل لمونځ کاوه نه یو ورځ ما پوښتنه ځینې وکړه چې د الله رسوله تا ولې ځان په دومره مشقت کې اچولی دی. فقلت له لم تصنع یا رسول الله ای د الله رسوله دا دومره مشقت ولې کوې چې زه ستا د شپې عبادت وینم زه ستا قیام وینم زه ستا رکوع وینم زه ستا سجده وینم حالانکه وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر الله تعالی خو ستا سره ډېر احسانونه کړي دي اول ستا سره د ګنا سره معصومې ګنا در سره کیږي نه که بل فرض په یېر او په خطا کې مخکني وروستني څه سوي دي الله تعالی اعلان درته کړی دی چې ستا مخکنیم زما د طرفه معاف دي وروستنیم دي معاف دي او د الله تعالی دغه اعلان ستا دپاره د جنت زیری او ضمانت دی
او د مغفرت اعلان الله تعالی ستاسو لپاره د جهنم څخه د براءت اعلان دی چې ته د جهنم څخه خلاص نو چې کله الله تعالی ته د جهنم څخه برې کړي الله تعالی ته د جنت ضمانت درکړي دی او الله تعالی ته د خپل رضا مستحق او قابل ګرځولای نو دا ټول زیر ته تسوی دی د غیب باوجود به هم ته په دومره مشقت کې ځان اچي جستا رکو په کم شکل دستا سجده په کم شکل دا او ستا قیامه په کم شکل دستا قعده په کم شکل دا.